د پښتون مګزین پروګرام کتاب او لیکوال کې مونږ سره نن مېلمه دی عزیز کاروان. عزیز کاروان د دوو کتابونو لیکوال دی، یو افغان سینما او بل تورغم ناول. په افغان سینما باندې ریسرچ ته دې وړاندې بل چا نه دی کړی، دا لومړی کتاب دی چې په دغه موضوع باندې لیکل شوی دی. او عزیز کاروان د دین علاوه نورو کتابونو ته هم خیال دی چې په مختلف موضوعاتو باندې دا غره روان دي. په دې به نن هغه سره خبرې کوو. راځئ چې واورو عزیز کاروان خپله لنډه پېژندګلوي مونږ سره وکړي. خلجان ډېره مننه، او تاسو زما خیال دی چې ښه برابره پېژندګلوي وکړه. او زه دا اضافه کوم چې زه یو افغان یم، د افغانستان د ننګرهار ولایت اوسېدونکی، او اوس مهال په پېښور کې ژوند کوم. دوه کتابه چې دی هغه زما چاپ شوي، تاسې ذکر هم کوو، افغان سینما او تورغم، او انشاءالله دې وروسته د دریم کتاب د راتلو توقع هم زر شته دی، ځکه چې دې وروسته ما دریم کتاب پنځه مسلو باندې ما کار پیل کړی، دا به ډېر زر انشاءالله پوره شي. صحیح. عزیز کاروان د ناول لیکلی دی، او ناول د لیکلو هڅه چې کومه وه، هغه تاسو ته څنګه وشوله چې په دې یو عنوان باندې ناول لیکل شي چې او هغې د نوم ورکړه شي تورغم دی کې؟ اصل کې خالد جان زمونږ ستاسې بلکې اوس د ټولو خلکو میموري داسې ده، شارټ لاس میموري، مطلب ډېر زر خلکو نه خبرې دي. اکثره پښتانه ګپ لګوي چې ما ته دا نه یاد چې سهار مې څه خوړي، نو بیا په داسې وخت کې دا دومره غټې غټې تاریخي پېښې چې رامنځته کېږي، که دا ونه لیکل شي، بیا دا مستند نه کړی شي، نو دا چې د پښتنو ته خو سار ډوډۍ نه یادم، دا به له څنګه یادي او دینه به درس څنګه اخلي. د افغانستان سقوط خو داسې یو مسله نه وه چې هغه خلکو نه ماښام هېرې شي او نه باید هېرېدو ته ورکړل شوی وي. نو په دې خاطر باندې ما غوښتل چې زه په دغې موضوع باندې ناول لیکم، ځکه ناولونه که تاسې وګورئ هغه اکثره په تېر ماضي باندې لیکل شوي، او چې ډېر نږدې راشي نو په حال باندې ختم شوی، یا نږدې ماضي باندې ختم شوی. خو تورغم یو داسې ناول چې دا ما د حال نه شروع کړی او په راتلونکي مې ختم کړی، مطلب د افغانستان د سقوط نه مې شروع کړی او تورغم ختم چې په کوم ځای شوی هغې کال ته لا اوس هم مونږ نه رسېدلی، مطلب ما په فیوچر باندې یا په راتلونکي باندې دا ناول ختم کړی. او د دې کار زما مقصد یوازینی هم دا و چې دا دومره غټه پېښه، دا دومره د تاسف وړ پېښه چې د افغانستان سره یو ځل بیا تکرار شوه، چې دا د خلکو نه هېره نه شي، دا داسې عبس لاړ نه شي چې بس د شپې جمهوریت وساو طالبانو خبره ختمه. دا یو ډېر اوږده پروسه وه، ډېر زیات علتونه یې، څوک د دې سبب شو، څه د دې سبب شو چې دا نظام بیا یو ځل طالبانایزیشن ته یا مثلا د جمهوریت نه استبدادي حکومتونو ته لاړ شي، دا داسې په اسانه نه کېده. نو هغه پس منظر راښکاره کول د تورغم مقصد په همدغې خاطر باندې ما دې کې بس لکه تصوراتي قصې که نه څه عملي ده په کې هم څه، ځکه تاسو هلته په خپله صحافت کې کار کوو، په صحافتي دغه بس عملي قصې به په کې هم تاسو. خالد جان ناول یو داسې څیز ده چې دا بغیر تصور نه نیمګړی ناول دی، تصور دا فکشن یا د خیالاتو مجموعه چې انسان په هغې باندې غواړي یو مسله یا یو تاریخ یا یو کنتور پہ روٹا گراوی خی خلق ترا برسی رہے گی. نو تورغم ہم فکشن شتا پکی، خو چون زب خپل باندے دا افغانستان پر میوٹ ٹیلیویژن کی خبریال و ہمار دیر نیک دین اکتل او کدائی شی دیر و خلق بلکہ طول و خلق آگا زاوی نا سکوت نہیں کتا دکے میں نشی ماں کتلی دکا مزینو نیچ زتی رہ دم کم کم زینو نیچ زوم ما اختل چی دا آری و کس تپتو لگی چی دا نظام چا سکوت کو سنگ سکوت شو او نظام کې دننه خلکو څه کتل، دوی د څه پته لګېده څنګه چلو. نو په دغه خاطر باندې ما دا د ناول په ژبه باندې دا هر څه د حقیقتونو را یو ځای کړل، او د فکشن او د حقیقت یو مجموعه مې د ناول په نوم باندې چاپ کړه. تاسو وګورئ په دې کې منځ کې د رپورټ رنګ هم شته، کله چې غرضې مسکان ته کیسه کوي نو هغه بالکل یو د خبریالۍ د لحاظ یو رپورټ په توګه باندې هغه ته کیسه کوي چې څنګه چلو څنګه چلو څنګه نه څوک راغلل چا ور سره کومک کولو، چا ورته لاره جوړوله، چا خاورونو ته بمونه راوړل، چا چې د طالبانو ته کورونو کې پناهګانې ورکړل، دا به د رپورټ په شکل باندې ثبوتونو سره سره هلته تکراري او که د غرضي او د مسکان قصه وګورو نو هغه بالکل صفا فکشن دی، مطلب د فکشن او د حقیقتونو مجموعه ده چې د ناول په نوم باندې ما چاپ کړل.
صحیح ده د تورغم ناول علاوه کوم خبر وی هغه تاسو ور دویم کتاب ده چې کوم چاپ دی نو هغه د ناول نه علاوه ریسرچ ته کړی دی په افغان سینما باندې په افغان سینما باندې څنګه چې موږ مخکې ویل په دې موضوعاتو باندې لیکل بالکل نه دي شوي نه په پښتونخوا کې او نه په افغانستان کې په دې موضوعاتو باندې چا لیکل کړی دي چې په سینما باندې پکې ریسرچ شوي عزیز کاروان هغه لومړی لیکوال چې د افغان سینما باندې ریسرچ وکړو بیا هغې له کتابي شکل ورکړو دغه سینما ریسرچ کې څه قصه ده که په دغې مختصر خبرې وکړی شي خلیلجانه بدبختي هم دای چې موږ داسې د فن د فنکار او د هنر او هنرمند نه چې دی متنفر ی نفرت یعنې کوم چې کله ته د فن او د فنکارۍ نه متنفر نه د هغې په اړه به لیکل هم ډېر سخت شي او که یو لیکوال دې نه متنفر نه م وي نو د هغه لپاره به سخته شي چې په داسې څیز باندې لیکل وکړي ځکه لیکوال لیکل د خلکو دپاره کوي او کله چې یو څه ته لیکي او د هغې په اړه باندې خلک نه غواړي پوه شي دا ډېر زیات مشکل شي د داسې موضوع ټاکل د تحقیق لپاره داسې وایي چې دا خطر وي ستا د کریر دپاره یا ستا د لیکوالۍ د ناکامېدو لپاره خو له نیکه مرغه چې زما د څېړنې دپاره همداسې یو موضوع په کار و چې کوم باندې کار نه وي شوی او افغان سینما زمونږ مطلب هم د دې ټایټل د افغان سینما نه مطلب د امونو تر اباسینو پورې افغان سینما نه مطلب په پښتونخوا کې چې هسه سینماګانې دم پکې شامل دي زما تحقیق کې د امونو تر اباسینو پورې دا ټوله افغان خاوره پښتنه خاوره چې کومه ده په جغرافیایي لحاظ باندې یا د ژبې په لحاظ باندې که ورته وایو نو دغه ټولې سینماګانې په دې ریسرچ کې شاملې دي او په دې باندې چې دی په افغانستان کې څه ټایم سینما شروع شوه لومړی فلم کله جوړ شو د سینما تالارونه کله جوړ شو د فلمونو رنګین دور کوم یو یا د کتاب اول نه چې دی د سینما د جوړېدو په اړه خبرې د سینما تاریخچه ده پکې چې ده کیمره څنګه جوړه شوه سینما لومړی پروجیکټر څنګه جوړ شو بیا ویډیو کیمره څنګه جوړه شوه بیا چې دی سیار پروجیکټرونه او سینما هالونه څنګه جوړ شو چې زیاته ځای په کلیو کې فلمونه خلکو ته وړاندې کول لومړی فلمونه څه باره کې وو فلمونه مشهور د څه نه شو څنګه فلم دې ځای ته ورسېدو چې خلکو په خپلو بچو باندې فلمي اداکاران نمونه ږدل غټو غټو کمپنیانو به چې دی اداکاران په ټیکه باندې اخیستل که کار به یې کوو که نه پیسې به ورکولې نو د سینما ټوله تاریخچه ده پکې او بیا د هغې وروسته پکې زمونږ خپله سینما د افغانستان او د پښتونخوا تا مو کمر سینما پکې دلته سینما څه ټایم نه شروع شوه څومره سینماګانې دي چا چا د سینما لپاره کار کړی څومره فلمونه جوړ شوي دي اولنی فلم کوم یو اولنی رنګین فلم کوم یو د فلمونو مشهور مشهور لیکوالان دي پکې نو داسې یو مجموعي تحقیق مې دې په اړه باندې کړی چې موږ وکولی شو چې دا څه موږ د لاسه ورکړي دي او څه اوس شته دي چې دغه دواړه محفوظ شي که څه مو د لاسه ورکړي دي چې هغه څوک ولولي نو آینده لپاره به دومره وي چې مطلب دا شته چې کوم لرو کنه دا به د لاسه نه ورکړي د فلم یا ډرامې دپاره درنه د ناول یا څه د قیسې لیکلو غوښتنه چا کړې که نه اوسه پورې خالد جانه زما دا کوم کتاب چې تورغم ناول په دې باندې دلته یو ډېر تکړه هلک دی نو هغه ما ته وایي چې ستا په دې ناول باندې فلم جوړومه که ستا اجازه وي نو هغه ته ما اجازه ورکړې چې تورغم باندې فلم جوړ کړي روان کتاب دی په څه عنوان باندې دی هغې کې به څه حوالې څه خبرې ریسرچ دی که نه ناول دی که څه زما را روان ادبي اثر هم ناول دی پنځمه صوبه په نوم باندې چې دی ما یو ناول پیل کړی دی او انشاءالله ډېر زر به هغه چاپ مرحلې ته ورسیږي او ناول ځکه زیات لیکم چې زما صرف یوازینی موخه ده زیات ناولونه به تا کتلي چې هغه نور ژبونه پښتو ته ژباړل شوي الکیمیسټ وګورئ فور ډی رولز آف لو وګورئ داسې بلها نور ناولونه ابن بطوطه سفرنامه اوسوس چاپ شوي پښتوګیا زما داغستان داسې سلګونه زرګونه مثالونه شته چې نورو ژبو ناولونه پښتو ته خلکو ژباړلي دي خو د ګوتو په شمېر او ډېر کم ناولونه دي چې پښتو ناول یو هغه بلې ژبې ته څوک وژباړي ډېر کم داسې شوي چې که ژباړل شي یوازې اردو ته هغه هم داسې چې لیکوال اول نه په دواړو ژبو باندې نیمه نیمه لیکلې نو زما یوازینی یو هدف دی ناول لیکلو یا ناول په نړۍ کې نه مزل او هغه دا چې زه یو داسې ناول یو داسې شاهکار ولیکم چې هغه نړۍ یوازې اردو ته نه اردو له هغه خپله هم ژباړو تورغم هم اردو ژباړل انشاءالله چاپ به شي چې نړۍ نور ژبو ته خپله د هغې ژبې خلک کې ضرورت محسوس کړي وایي ژباړي نو هله به زه ویم چې یاره زه ناول نګارم یا ما پښتو ناول ته خدمت کړی ډېره مننه کاروان صاحب دا موږ سره وو عزیزالله کاروان کوم چې تاسو ته د خپل کتابونو په حواله خبره وکړه د پښتون میگزین پروګرام کتاب او لیکوال کې د راروان دغه شانتي مختصر پیژنګلو تاسو سره دی بل لیکوال هم کو هغه پر اجازه غواړو
الله پامان.